دا مې د تو سره وعده شوه مینه کوو کیسه پخه شوه دا مې د تو سره وعده شوه مینه کوو کیسه پخه شوه او چې په نري د مرګرتیا شوه اوس په دې تورې سر ته څوک دې سره ځي او دوه شعرونه دا سپور زلپې وچې شونډې خپل ضمیر ته ناست یو د سپور زلپې وچې شونډې خپل ضمیر ته ناست یو د وطن سره سپین مې لوټ کېږي موږ تقدیر ته ناست یو او چې پښتانه زموږ نه چل او په هنر بیلوي چې دا ډیورینډ یې دنیا بولی دی زنځیر ته ناست یو یو غزل دا مرخشکای گوهر صاحب ته یو او سره دا غزل معیار موږ دومره نه وي ډېر درونه شاعرونه دي بون پروفیسرون شادان صاحب دونه ډاکټر صاحب دو خلک نستوي نو شعر د غرقاب صاحب د غره پشان ملګری چې د حال نه مې خبر شول د غره پشان ملګری چې د حال نه مې خبر شول پس سپین تالارې پرېښودمه واړه در په در شول د غره پشان ملګری چې له حاله مې خبر شل پس سپین تالارې پرېښودمه واړه در په در شول ډاکټر صاحب نیول به مې له ګوتې ګرځول مې په هر لوري نن هغه خلک ما په یوې څومره سترګه ورشول په سپین تالارې پرېښودمه واړه در په در شول او شعر دا احساس صاحب هر سوی که مخونه لکه توره تیغ نه تور دي میشته د زړه حرم کې مې شول څومره بختور شول په سپین تالارې پرېښودم ما واړه در په در شول او شعر دا ډېر ادب سره وایي کم ظرفو یارانې راباندې داسې چارې وکړې او زه ډوب په سمندر شومه دوی هسې مرور شول او په سپین میدان یې پرېښودم د حال مې چې خبر شول او چې ته ورنه لالیه په شا کېږې او خاندې دا ځکه رقیبون ټول په درویش بیا زړور شول او په سپین میدان یې پرېښودم د حال مې چې خبر شول د غره په شان ملګري مې و واړه در په در شول ډېره مننه